کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی پو حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونا او ردلو قتل غواړی نو د شپې په تا لس او سحر نه بجے پو شمال ریډیو یوټیوب قتل او پو اتن وی اشاریه شپږ ایف ایم او ردلې شي دمین رستو یو زل بیا هر کلے ټول ملک د گرانے لہر جاری دے عوام گرانے لکا بلا پل ضرورتونو پورا کولو کی ناکام شوی دی بل طرف تاجران هم د گرانے نا پریشان په نظر رازی د کاروباریانو او دکاندارانو وینا دا چې د تیر کال په نسبت د هر څه نرخونه ډبل شوی دی په دا حق لا سي تنها رپورٹ جوړ کړي رازی چې وګورو کتون کو د ضلع باجوړ په اډرستر خار خار بازار کې موجود یم چرته چې د ضلع باجوړ د خار ډېر مشهور چولی سید الرحمن چوله پروش سره موجود یم د دکان د ډېر پخوانه آباد وی په هر وخت کې نه وړ جمع کې دی چولی ډېر جته مشهور وی او د هر مکتب فکر خلک راځي چولی خوري خو چونکه مهنګایی ده دنه پښتنه کو چر تیر کال او سکل نو قسمه پر فغلی السلام علیکم وعلیکم السلام سایل صاحب تاسو ډیر ډیر مننه کوم چې تاسو راله یو دلته د غم کو د پروس کال او د سکل په نسبت لکه مهنګای دونه سیوا شو چې منګ بدو چر د چولی لوبیا دا ډیر ارزان سی زو کنه دا بهر سړی وړلې دام د غریب سړی د وسته نه ووت کنه دونه ګران شو مهنګای شو نو منګه حیرانه سو چې کما دکانداری به منګه ول نه دغه نیم پنیمه اثر ډیر زیات غورځیدلې ده کنه سمن کارونه ډیر ډون شو لکه د مهنګای په وجه خطر ته وای چې تیر کال کورخه په 100 روپے باندې کیلو یا دړی وی او سکالی دغه پر را پروس کال او سکالی غریبا څه په 2500 روپے به من نو سکالی غریبا څه 8-9000 روپو ته وخته کنه نو زمنګ د مزدورۍ نه وته باقی جمن گاک لور کو نه گا کوم خپه کیږي څوک نه راځي کنه مطلب دا رمنګای شولا دا خود سی ورزان سی زو چې هر سړی بوړلی او زمنګ په دې کارونه چې اثر وغورځید نو باقی نور په هر کار با دا شی چې منګای شو څوک څنګه وړي کنه پر خګرانه شو چولو صورتحال سره چولیم ګرانه شو یار چنم ګرانه شو نیم پنی مګرانه یار څه مطلب دا رچ د پروس کني په نسبت لکه څه کال ډیر منګای شولا کته سو په د کور خو سایه د چانه چولو سره کچالانم په دې سیزن کې خرڅوي دغه صورتحال کچالو په من خرڅو هر کال کچالو من درکو خو د پروس کال په نسبت څه کال د کچالو کار دا کم دی چې منګای شولا او هر څه ګران دي چکنې نه ګرانه شولې ام چور ګرانه شو سرکی ګرانه شولې زیری میری هر شی ګران شو مثالی نو په دغه وجه په کارونو ډیر اثر وغورځید فکس دل راو شرا ګټه باندې خبرو چې تیر کال پتا چې دغه نه کار لګاو سونه مدني برتلې نه پیسې به د ګټلې او سکالې سومره مدني راځي دا مو وکړه خو په مدن په لحاظ ته موږ او نو تیر کال موږ لګیم ګټلې د خود سم مطلب په چر پیسې باندې لګې د کوس ډیر موږ ګټو نو موږ د کور خرچې هغه دا شین نه پوره کوي کنه وړ ګران شو را تا غوخ ګران شو هر شي ګران شو نو کوم هر څه وکړو نو زمنګ د کور خرچې ډیر سیوا شو لګنه ته د غریب څړي د وس نه بار خبره ده ته مستقل ګک راځي ګنه نه سپی نه مطلب دغه ګک راځي چې پته نه لګي یار هغه کو نه خو زمنګ مستقل ګک کو نه دل تر راځي ګنه زمنګ ذایقه چې چولی سو کوسه کې به بل ضلع به نه ځي ګنه د کچالو ذایقه د چولو ذایقه دا چې یو ځل اخرې نو بیا بل ضلع نه ځي ان شاء الله کور کې به خامخا وړو غوړي چینی لګي نو کور باندې څومره سر په وته دي یاره خامخا به کور م سر غورځيږي کنه ځکه چې مهنګای ده او د دې په وجه مطلب دا چې هر شي ګران دي نو کومه کې بسړي ډېر شي وړو سبنیم پني مکه موړي کنه صحیح د درمان خبره تاسو ور دي بازار کې د نور ملګرو سره خبرې کو او معلومو دا چې را تیر کال او سکل نرخ کې څومره فرق دي من سره پاتې کته تر کوم څنګه سره د ضلع بجول د دې بازار یو سبزی پروش منګرې شوې دي دنه پښتنه کو چیرې سکل او تیر کال د سبزو نو په نرخ کې څومره فرق راغلی ده السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه پاس قدر ته وای چې څنګه موږ ذکر وکړو تیر کال او سکل د سبزی نو په نرخ کې څومره فرق راغلی ده کده زموږ کتون ګورو نیم پنی ما باندې ګرانی راغلی بروس کرے ٹماٹر چاہیے بدیر شو بچا بیگ بانی سکالی باویا روپی بانی پشپیتا و باویا و آنزو سوانی چاہیے بیا چاہیے بروس کرے پشپیتا بانی سکالی ارزان دی سکالی بچا بیگ بینڈی چاہیے بروس کرے پانزو سو روپی بانی و سکالی چاہیے بسل روپی بانی دا او اتیا روپی بانی دا او کچالو چاہیے بروس کرے گران و سکالی ارزان دی سکالی پیک سو بیس روپی بانی او مټر چې په روز کالی نو او سکالی شته 120 روپے باندې کیلو دی او
بند گوبی چلے بند گوبی پہ دیرش پہ بانی کلو دیں او کریلا پہ روز کالی پہ پانزو سو پہ شل او پہ دیرش بانی ماں او سا کالی چلے پہ ویا پہ آتیا پہ سل بداغ بانی چلی گی او کدو چلے پہ روز کالی پہ شلو پہ بانی کلو سا کالی چلے پہ شپیتر پہ بانی کلو دیں او توری چلے پہ روز کالی پہ دیرش پہ بانی کلو سا کالی چلے پہ سلو پہ بانی کلو دیں بادرنگ چلے پہ روز کالی پہ شلو پہ بانی کلو سا کالی پہ چلویخ روپے بانی کلو دیں او باتینګل چې دینو پاروس کالی په ډیر شو بچل ویخ باندې وسه کالی په سل لوبي باندې دي نیم په نیم باندې سوداګانی ګرانی شوی تر تو چې لکه تیر کال بچتا دغه نو سودا راوړل د روزانه په بنیاد باندې منډی نه څومره روپۍ بدرنه تلې څومره روپۍ بده منډی ته وړلې څه کالی څومره روپۍ سره لګي یا سار چیزې منډی ته سیزونه اخلي سب سبزی اخلي څونه پیسې ور سوړي نو پاروس کالی چې نو په شل ډیر زر روپۍ باندې کار کړو او څه کالی چې دم 50000 باندې کار نه کیږي په 60000 روپۍ باندې کار نه کیږي اگر ته سبزیان په بجوړ کې کیږي کنه د بهر ناراضي او د ګاک خبرو کې چې ګاک څه کیمرا غلې دي یا خلک غوړو سودا وړي څنګه چې پروس کړو نو څه کالی سوداګان چې یو ګرانی دي ایو طرف ته غریبي ده خلک ټول غریبانان دي او پروس کالی چې گزاره کېدل څه کالی ارڅ ګران دي چې دومره وس نه کیږي ګاک کې نیم په نیم باندې کیمرا غلې دي نو څنګه چې تاسو ګګله سودا ورکوي د کیلو په حساب سره د ګګ پوزیشن څه وي څه نوٹ کړئ ګګ یاره در سړی وس دومره نه کیږي پروس کالی بچی نو هر سړی سوداګانې ارزانه وي د کیلو په ځای به چې کومه دلې دوه کیلو وړله څه کالی چې دی نو د کیلو په ځای باندې چې کومه دلې نیم کیلو وړي او د دوه کیلو په ځای باندې کیلو وړي نو نیم په نیم باندې فرخ راغلی دی سبزیانې خو خرابیږي نه کنه یعنې د وزي چې کومې تاسو راوړئ کنه پاتې کیږي نو سبزیانې څه کالی بازارونه خراب دي د چا وس دس نه کیږي هر سړی غریب دی او سبزیانې خامخا پاتې کیږي ډېرې زیاتې پاتې کیږي خرابېږي نقصانونه هم کیږي اورې قد روجي به برکت میشته نو درته وایي خپل شاپ دکان کې چېرا ټول نه پکې ګران کمه سبزی ده او د ټول نه پکې ارزانه کمه سبزی ده نرخونه سي نو د ټولو نه ګرانه سبزی چې ده د کچالو دی چې نه میلاویږي ډېر په مشکله باندې میلاویږي د ښکته پیښور نه راغواړو او د ټولو نه ارزانه سبزی چې ده نو د آلو دی دا د غریبانانو خوراک دی دا خرڅېږي ډېر زیات که شما د ډیو چېرته اوري او ډېر زیات یې اورو زموږ مشران چې دی هغه هم اوري او ډېر ته مطمئن یو ډېر زیات خوشحاله یو هر ځای کې چې کومه دا خلک ته خبرېږي د هر حال احوال نه خبرېږي او ټولې ښه په اطمینان سه اورو منګه د ضلع باجوړ ډېر مشهور کبابي صابر کباب هغو سره ملګري شو دنه پوښتنه کوو چې تیر کال کباب په قیمه په نرخ کې څومره پر راغلی دی په نسبت سږ کال السلام علیکم وعلیکم السلام صاحب صاحب ستاسو ستاسو ټیم او سما ریډیو ډېر شکریا ادا کوو منګه وو نو تیر کال چې کوم دی خو موږ ته به 17000 کې من میلاوېدله اوس هغه چې کوم دی موږ ته به 22000 کې میلاوېږي خو هغه چې کوم دی دومره مخکې تللی ده تیر کال چې کوم دی لرګی به میلاوېدو او 350 روپۍ باندې من اوس هغه لرګی چې کوم دی 560 روپۍ باندې من میلاوېږي بل څه خبره تیل به موږ ته میلاوېدو دا تیل ټیم به موږ به راوړو په 2400 روپۍ باندې تیل آیل اوس دغه ټیم چې کوم دی 3800 روپۍ 4000 روپۍ چې کوم دی ختلې ځکه چې 1150 روپۍ باندې 5 لیټر ټپکا موږ لرا کوي نو په هر نیټ کې چې کوم دی ډېره اضافه شوې ده نو صرف موږ چې کوم دی واحد ریټ 10 روپۍ پاو سیوا کړی ده نور موږ روجرا او زه والله شته زما چې کوم دی اته کسان کار کوي هوټل کې نو صرف د دې دا دیړي وباسي کنه زما ته ګټه نه غواړم صرف دا بروزګار او غریبي ده در سړي او که زه اوس کنه زما اراده نه وجه زه هوټل دی روزه کې کولاو کوم دومره چې کوم دی غوښه او د مهنګایانو چې کوم دی پریشانی جوړه کړې ده تر ته وچې د مهنګای پوجا باندې په ګاګ کې او یعنی زه به دا ویم چې په ستاسو په مدنه کې سفر ښاغلی ډېر اثر چې کوم دی پرې ستره ده ځکه چې موږ 140 روپۍ باندې پاور کوو نه کې چې کوم دی هغه خپلې روپۍ بېرته واپس نه جوړی او شاګردانو چې کوم دی تنخواګانې دي نو په دې وجه باندې گا کوم 140 روپۍ باندې در سړی وس کیږي یا نه کیږي نو په گا خو په دغه ځای باندې پریشانی جوړ شي او موږ چې کوم دی والله شته چې زه خو ځانې ما صرف په دې روژه کې واشې د شاګردانو لپاره کولاو کړې زه چې تک کسان دي چې دا تک کسان په روزګار شو دوی دومره غریبي ده دا زما سره کار وکړي ماښام چې کوم دی دېړي واري فقط دېړي باندې ځان له کور ته څه وسي چې دېړي ونه کې نو دوی په کنه غریب کې چې کوم دی اور نه بریږي زما سره دومره غریبانان کسان ناسه دي نو زما صرف د دې روژې دا سوچ کړی دی زه چې دوی ته دېړي وباسي کنه و دا دکان کرای بابا دې جب دارا رزبه جم نډا کم
او چې کوم در دی دغه کوڅه کې جو وخت ډیر بین دی هاي شاټی دا تر ته و چې په معیار باندې خو سپر نه راغلی یعنی سر جی معیار خو مونږ چې کوم دی د دینه نور ګران شي کنه 30000 تمن وخت نه زما په تک معیار کباب خو مخ څومره په تک معیار باندې چې کیما ورکوم معیار خو کوم دی زنه برقرار ریټ بسې واکوما او حکومت نیولې یو کور سیاغه تماشا کوم دی ستان دما معیار نه خرابم ریټ بسې واکوم خو معیار چې کوم دی زنه خرابم ثانک یو فکتون کو دا صابر کباب هاوس مالک خبرې ته سور دی چرا سکل ماڈو سر کار نہ شروع کا وہ جمع سر کم لیبر کار کئی جمع پشاب دکان کی وہ جمعی دا کار شروع کرے دے چرا دا روجے دا بختور برکات میں شاہی دی خوشحال بہرحال بازار کے بعد نور خرب سرم خبر ہے کہ نور گھر بھرن والا سرا کیا غیر تصور حکتون کو منگا سرا دا ضلع باجوڑ پڈیر غٹ خار خار بازار کی یو اسپیشل پرسن مل کرے شوے دے دتن پہ فٹ پاتھ بانے پل غریبی مزدوری کئی ڈر وقت نہ بہرحال ڈر با ہمت انسان دے نو ددر پختنے کو چر دا کم تیل خرچی یا نور چیزوں خرچی دا تیل کار اوسا کالے پدنرخ کے دد سامان سمر پر خرا کر لے السلام علیکم وعلیکم السلام ڈیر و مہربانی ساحل صاحب سر ڈیر شکریہ ساحل صاحب منگ کو سودا جی کم شیر آڑو کا نا نو لازمی پاگی کی منگا دو میشت کی دری میشت کی بس آگے کے ریٹ خطے ہوئی دا درزن پہ صاحب تالا جی کمی نو منگتا 20-30 روپئے گرانی کی اور گرانا شیوی جیسے مسوا کے جیسے پاترو کے اور شبیہ بس جیسے کال مسالے بھی نکال کے اور یو شیو منگتا 200 روپئے 100 روپئے دا منگتا گران شیوی اور دندا سو منگ بابا 600 روپئے 700 اگستل ہے اس امتحا خلو کو لگا اس شیکم کا سان منگ لرا لیا کوئی اور 100 روپئے میں منگ لرا کوئی لگا دے دندا سا دا نور چیزوں کو گران چیز سے خبر نہ دا دندا سا پکم کتاب کے رانا شو نو دا خو ما غی دا خو غی تر سگران شی غیم به و جیره منګ تا دار سگران شو راشه تم دا خپل شی دندا سگران کا او بوډم گران دی کنه ها دا اترو اترو س صورت حال له ټول نو سگران اتر کم دی او خلک غ شنت دا غ تیل او دا سوداګان اخلي او کنه څنګه چې پروس کرے غیستې نو دوم راضیات خو نشي غیستل زګه چې بچ منګ سره په 600 روپے باندې عجوبه خوشبی دا په 1400 منګ لا راکول مخې به منگل پہ 1200 رہا کولا بے پہ 1300 شوا اس پہ 1400 روپے منگ ترا کئی اے بیٹری نے مخت پرتی دن دی دی صورت حال لے بیٹری نے منگ تدا پہ لاول پہ 28 رہا کولا شو لے بے پہ 30 شو لے بے پہ 35 شو اس پہ 37 روپے منگ تدا رہا کئی تا سے بیچر دے دے تیر کال او سکا لے دے سارے چیزوں پہ نرخون کے سمر پرخ راگ لے دے او پیگر وائی خود لے خاپی وقت داگا پگر آگلے پرخ پگر آگلے اگر کخشان ترازی دے چیزوں نکلی کنا نو نہ مر تم را غشم دل کا سنگ جی عام او سب مثال کے یو کس سودا کولے شو چ عام خلق غستلے شو بے بنگ د پارا خوا نہ مزدوری کے مزدوری شان دکی کنا مزدوری گزارا کی کولا کہ جو 800 کی گنو 500 پوری کی گیو کدا چن چ خرچے خر خبر سا کاروبار دے بے کور تے سودا وڑی نو کیمرہ تے موسوسی ولے نہ موسوسی او سودا خو کور تے لازمی وڑی شکریہ حقیقتن کو دا زمنگ سرا په پټ پاته غتنو چې ډېر وخت نه کاروبار کوي اتر پروشته نور چیزونه خرڅي بهرال دخل کو نظردار چرا تیر کال په نسبت سره کالي ډېر زیاده اگرنی راغلی دا او د ټول چیزونه په گاکین کې میرا غره دی او خلک څه اخلي نو ډېر د ضرورت مطابق چیزونه اخلي رپورټ ته سوارې دو خپل کې منمن په ځلین سما سیل تنحال راکې جزت الله پامان دا شمال ډو قدر مند اوردن کو کتن کو رپورټونه مواردل وکتل اوس د کرنسی نرخونه یو امریکایی ڈالر اخستل په 1.25 روپے 50 پیسے خرڅول په 1.35 روپے 70 پیسے کویتی دینار اخستل په 1.75 پیسے خرڅول په 1.75 روپے سعودي ریال اخستل په 1.5 روپے 10 پیسے خرڅول په 1.5 روپے 90 پیسے وی درهم اخستل په 1.5 روپے 10 پیسے خرڅول په 2.5 روپے نن په پیښور کې د سرو سپینو زرو دی وی تولې نرخونه یو تول پاسا پا یو لاک و زرا دری سوا یو تول پون پاسا پا یو لاک دو زرا دری سوا او یو تول سپین زر پا سوار لسو روپی داو دا کرنسی سرو او سپین زور نرخونا اوس دا لوبو خبرونا دا شاخالی سرا خودای والی دمین روستو ستالی مشایی وقت مو پا خیر دا لوبو خبرون سرا از شاخالی دیم کرونا وایرس کې اضافه پی سی بی د 28 اپریل پورې خپل دفترونه بند کړی دي پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی د کرونا وایرس خطرناک شکل اختیار کولو باندې خپل دفترونه بند کړی دي یا دوی چې د کرونا وایرس له وجې نه او یا پیسه د ملازمینو
په کورونو کې کار کولو خو اوس یې مکمل دفترونه بند کړي دي. یاد دې وي چې د پی سی بی دوه ملازمین څو ورځې مخکې د کرونا وایرس نه هم مړ شوي وو. او د پاکستان باسکټبال ټیم پخوانی کپتان غلام فرید مړ شوی دی. د پخوانی کپتان غلام فرید په مرګ د پاکستان باسکټبال فیډریشن مینجمنټ او لوبغاړو د غم څرګندونه کړې ده. لوبغاړو مرحوم ته د مغفرت دعاګانې هم کړې دي. دا د لوبو خبرونه و د موسم حال له اکرم خان سره خو د یوې وړ دمې نه بعد کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی پو حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونا اور دلو قتل غواڑی نو دشپی پا تا لس او سحر نه بجے پو شمال ریڈیو یوٹیوب قتلے او پو اتنوی اشاری اشپاگ اپ ایم اور دلے شئی یوزل بیاہر کلے اوز دو موسم پہاڑ یو نظر دا محکمه موسمیات د پیشنګوی مطابق پراتونکو سلیر د ګنټو کې با په ضلع باجوړ او دیر کې موسم سپاوی د باران امکان نشتا. باز سیمو کې با پاسمان نری نری ورېځې موجود وي. د تودوخه لوړه درجه با 15 وی کم با یولس وی. نور به سهار په یوش منټ کم شپږ بجې راخیږي. ماخام به په دولس منټ کم وو بجې پریوزي. دا د نن خبرونه. نور خبرونو دپاره د شمالي ډیو سره اوسئ. اوس ماکرم خان شاه خالد اور پروڈیوسر محمد اسم لار رکھ اجازت دو اللہ پامان. د خپل مورنۍ جب دلاری چینی جب از دکڑی د شمال ریڈیو نا د ہفتے پشپا ات بجی او د اتوار پورز لس بجی د شاہ خالد سرا. السلام علیکم، زه یم وحید خان او تاسو اورئ د خپل خوخي ریډیو شمال ریډیو. ګرانو مینوالو، شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټ باندې په روانو چارو رسم او رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپیشلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې لټون پروګرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبرو ساتي. د پرم نه خوشاله مینې رورولې او پښتونوالۍ نه ډکی معاشره جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ. زمونږه आवाज ستاسو आवाज. شمال ریډیو ستاسو د زړه आवाज اوریدل یې مه هېروي. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09422224333. وستاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په shamalradio.com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. ہاں بچے گل غل تکا ایمبولنس روان دی بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاباش بچے. بچے کله چې هم مونږ د ایمبولنس आवाज واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو کې دې شي. بچیا زمونږ دغه کار د یو انسان ژوند بچ کی.
پیغام تاسو د شمال رادیو د اولسي خدماتو څنګه لاره خواوریدو.